د مسکو تر کوڅو لاندې یو ټولنیز انقلاب روان دی. ښځو بیا کنټرول تر ګوتو کړی، تر ځکه لاندې ریل ګاډي چلوي. څه د پاسه لس مېرمنې چې له پخوا د ښار ریل ګاډو په شبکو کې کار کړی و، اوس یې چلولو کې پوره مسلکي شوي دي. موږ په دې باور یو چې په دې وخت کې هر څوک، که نارینه وي که ښځې، باید د خپلې دندې او ځای خوښولو غوراوی ولري، او ډیر خوشحاله یو چې د مسکو میټرو دا فرصت هغو ښځو ته برابر کړی چې دلته یې کار کاوه او دوی اوس نوی مسلک غوره کړی. یو نوی خو لرغونی مسلک هم. له 1980 نه تر 1980 کلونو پورې ښځو ته اجازه ورکړل شوې وه چې مسکو کې تر ځمکې لاندې ریل ګاډي وچلوي. خو په 2000 کې تر ځمکې لاندې ریل ګاډي چلول هغو 450 نور مسلکونو کې ور شامل شول چې د ښځو لپاره خطرناک او زیان رسوونکي ګڼل کېدل. په 2021 کې پر سلګونو مسلکونو دا بندیز لرې شو او نوي مسلک لا پاتې دي چې ښځو ته پکې اجازه نشته. روسۍ ښځې اوس هم لارۍ چلولی شي او هم په سمندر کې بیړۍ. د مسکو میټرو چارواکي وایي راتلونکي کې به شاوخوا 500 مېرمنې د ریل ګاډو د چلولو په برخه کې پر کارونه وګمارل شي. د دې نویو ډرایورانو له ډلې یوه پخوا په تمځي کې د پاکولو کار کاوه، او د ریل ګاډي چلول یې له ماشومتوبه ارمان و، او سږني نوي کال کې دا ارمان پوره شو.